زه ډاکټر شکیل احمد د پښتو ادب یوټیوب چینل لترپا تاسو ته مخاطب یم. امید د الله تعالی نه ده چې تاسو روغ او خوشاله یې. نن زه تاسو سره خپل یو نظم شریکول غواړم. د هغې عنوان دی تله. دا نظم ما په 3 فروری د 2020 کال لیکلی و. زه سومره بې عقل ګناهونه او د بل او زما تله. اوس چې په ځان پوه شوم په مطلب د میزان پوه شوم. د بل عیبونو نه قلار شوم زه روان په سمه لار شوم. هر سړی راته خخکاری خپلې ګناه ته مې زړه جاړي. توبه د شکیل توبه ده په تواب مې مضبوطه عقیده ده. مهرباني د پښتو ادب یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مننه.